السلام علیکم د دریو ورځونو د یو ویډیو د تصویر په سوشل میډیا باندې وایرل ګرځي چې د پاکستان قومي ترانه ویل کیږي او د افغانستان د کنسولیټ دوه کسان هغه په ځای باندې ناست دي او قومي ترانې ته پاسې دي دي وګوره باقي چې کوم کسان دي ټول ولاړ دي چا په زړونو باندې لاس کې خوده دي څوک دسې ولاړ دي په دې کې علما مولیان هم شامل دي خو دا دوه د افغانستان د کنسولیټ کسانو چې دي د پاکستان قومي ترانې ته اون درېدل په هغه باندې ډېره غټه کنټروورسي کریټ شو چې تاسو د پاکستان د قومي ترانې ادب کوي قومي ترانې ته پانه سي دی د دریم ورځ تقریبا چې دا بار بار خبر په سوشل میډیا باندې وایرل چلیږي اوس خبره دلته کې ده چې قومي ترانې ته ودرېدل په کار دي دا جایز دي که ناجایز دي دوی ولې ونه درېدل دا خبره به تاته اوس کریستل کلیر شي زما خبرې ته اول غوږ کېدوه دا خبره چې دوی ولې ونه درېدل د کمال خبره ده تزه په آخره کې کوم خو اول دا ګورو چې قومي ترانې ته ودرېدل په اسلام کې دا څنګه دي دا جایز دي که ناجایز دي تبا ڈاکٹر اسرار احمد پیجنی دا گریٹ مین ڈاکٹر اسرار احمد سے اللہ تعالیٰ دے والا درجات اچت کی اللہ تعالیٰ دے والا پا جنت کی اعلیٰ مقام ورکی حقیقت دے چی دا علم یو خزانہ وا دے پخ پلم دا دی خلافو چی قومی ترانی تا دی ودری دلیشی دا دی خلافو دا نمانلا دوی دا خو یو قسم لمنگا دا دی خپل وطن دا دی خپل ملک عبادت کو دا مطلب نو چی دا ملک سر مینه مکوا یا دا وطن سر مینه مکوا دا پاکستان سر دا مینه دا مختلف قسم لیکچر ریکارڈر پراتو خو دا دی خبری بکی دی خلافو چی تب قومی ترانی تا ودری گینا دا دا مطلب دا چی گو رسنگ مونگا پا منس کی ودری گو کنا پا منس کی مونگا قیام کو کنا قیام مطلب ولاړه دا لاسم چی دا سک دلی ولاړیو دا مونگا رب تا ولاړیو ٹھیک دا رب تا منس کو منز ادا کو نو دوی دی قومی ترانی ته چې مونږ ودریګو نو دا خو یو قسم لدې شو لکه مونږ چې د خپل وطن منز کو د دې ملک منز کو نو دا نعوذ بالله د دې وطن نه مونږ یو قسم له خدای جوړ کو زه تعالی غونډه په دې سایکالوجي کلیر کما چې کله د ملکونو د ایرا شروع شو کنه د ملکونو د زمانه شروع شو مخکې خو ملکونه نه و سلطنتونه و امپایرز و دا ملکونه خو وروسته د 1800 نه بعد بیا جنګ عظیم یک او دو دې نه بعد بیا سیز بیخي داسې شو چې ټوله دنیا ملکونه شو لکه کنټریز شو د کنټریز ایرا زمانه روانه ده نو په دې کې زمونږ د اسلام بلاش اسکالرز داسې و چې هغوی ته داسې ښکارېده چې چونکې د ملکونو دور دی په مغربي دنیا کې د ملکونو په باره کې سوچ داسې کېدو بلکې آغه وخت کې نه اوسم کیږي اوسم مغربي دنیا کې دا سوچ دی د ملکونو په باره کې چې په ټوله دنیا کې د ټولو نه اول سیس چې دی کنه زمونږ د پاره ټولو نه پرایر موس سیس چې زمونږ د پاره د ټولو نه اهم سیس چې دی هغه زمونږ ملک دی څنګه چې زمونږ هم یو کس دا ناروالې وه چې پاکستان کمز فست پاکستان اول راځي نو دغه سکالرز وی چې نه اسلام کمز فست دسې نه چې د مغربي دنیا د خلکو دا سوچ زمونږ مسلمانانو ذهن ته راشي هغوی د خپل ملکونو ته داسې ګوري چې خپل مذهبار سی پرخي دي چې زمونږ د ملک په انټرست کې کم سیزم ټیکو مونږ به هغه کو هغوی خدای او ار یو سیز یار کړی نو یو قسم لا هغوی د خپل وطن نه د خپل ملک نه خدای جوړ کړی دغه مغربي دنیا دغه خاص جغرافیایي حدود نه خپل یو قسم له خدای جوړ کړی نو دې اسلامیک سکالرز ته داسې ښکارېدله چې دا وطن دا وطن پرستی دا وطنیت د دې ملک سره د حد نه سیوا داسې محبت چې د خپل دین د حق دین د خدای د احکامو نه مخکې کې دا سیزو چرته کې زمونږ مسلمان بچی ته رانشي په دې وجه باندې هغوی د وطن سره د مینې د ملک سره د مینې سره سره ځینې خبرې داسې مښودلې چې ګورئ دا د اسلام نه مخکې نه کوي د اسلام د اصولو نه مخکې نه کوي دا هغه جغرافیایي حدود دي چې په دې کې مونږ اسلام نافذ کوو د دین سرپرستی به پکې راولو د دین نظام به پکې قایمو د دې ځای نه به انصاف خورو داسې نه چې په دې کې مونږ د ده اصول که هغه د اسلام خلاف وي که د اسلام سره د دین خلاف وي که د دین سره هر څنګه چې خو مونږ ووایو چې نه دا زمونږ ملک دی زمونږ د پاره دا اهم دی چې دی سوی مونږ به هغه کوو چې داسې نه نو د دوی سره دا یاره وه په هغې کې په دغه اسلامیک سکالرز کې ډاکټر اسرار احمد صاحب هم و ځکه به دې ځینې خبرو سره اختلاف کو لکه مثال کې طور پر قومي ترانه شوه چې هغه وویل چې یاره قومي ترانې ته ودرېدل دا ماته ټیک نه ښکاري ځکه دا یو قسم له مونږ وطن پرستی مطلب د وطن عبادت کوو د وطن مونځ کوو دا جایز نه دي دغه شان خلکو کې علامه اقبال هم ته سوچ کوه علامه اقبال هغه هستي وه چې د پاکستان په باره کې لومړی آیډیا د ورکړې وه د پاکستان د آیډیا چې دا د علاقې دی په پاکستان کې شامل شي دا آیډیا د ورکړې وه د وطن سره محبت د ملک سره محبت دا د ځوانانو ته د پخپلو اشعارو کې ښودلی وه خو ورسره د دقې سخت رویې خلاف دی چې د وطن ته مونږ په داسې نظر باندې وګورو چې باقی په ټوله دنیا کې چې کوم اصول دي که هغه د مذهب دي که د دین دي که د ارس دي هغه مونږ یو سیټ تکو او مونږ دا ناره ولګوو چې زما وطن کمز فست چې په دې کې کوم اصول او زه به هغه منم نو د وطن نه یو قسم له خدای جوړ نه کړي که نه
د دغه د سخت خلاف او په دې باندې د مختلف قسمه ایدیاز مخکې کړو چې هغه ته مونږ وطنیت وایو. دی خو ګره دغه یو څو اشعار ما د علامه اقبال رحمت الله تعالی علیه راغست دی واغس شه دی: مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے. خیال یو ایدیا پیش کړل چې ګوره ځوانانو یو خبر یاد ساتئ چې دا نوې بت پرستی چې راننوځي کنه، بت پرستی څه شی ده؟ یو بت دی جوړ کو د بت عبادت کې، نو د بت سره چې منسلک کوم اصول خلکو کدلی دي چې د دې دا بت چې چا دی د دا اصول خلق از خود غمنی. نو اوس هغه بت پرستی خو لاړه، هغه شان بت پرستی شته دی. نو خو اوس چې دا کومه نوې زمانه د ملکونو را روانه ده، په دې کې د خلکو محبت د وطن سره د ملک سره دومره سیوا شوی دی چې د ملک کوم اصول دي کنه هغه د ټولو نه ټاپ کړي. نو د هغه د ځوانانو د ذهنونو نه ایستل غواړي که فرض که په دې اصولو کې ځینې اصول داسې و چې د اسلام خلاف و، نو به مونږ لرکو اسلام به په ټاپ کړو. دا وطن مونږ آزاد کړی د اسلام دپاره دی چې دا ستاسو په ذهن کې په دې وجه باندې دی وي چې ګوره یاد ساتئ دا تازه تازه خدایان چې خلک جوړوي که نه، نوې نوې بت پرستی په نوې نوې شکلونو کې راځي، نو په هغې کې ګوره یو وطن دی چې د وطن نه چرته کې خدای جوړ نه کوي، د اسلام نه د دین اسلام نه چرته کې مخکې نه کوي. دی خو وګورئ بیا ورسره څه ویلي دي، خبره کلیئر کړی دا چې بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے، تو مصطفی ہے. ستا وطن نه دی اصل کې، ستا وطن هغه اسلام دی. دا وطن چې مونږ آزاد کړی هم د اسلام د پاره مو آزاد کړی دی. که د اسلام نوم نعوذ بالله نه و که نه، نو دلته کې مونږ د دې وطن بیل ډیمانډ بیا نه کوو. د دې پاکستان وطن چې بیل ډیمانډ شوی، نو دا اسلامي جمهوری پاکستان. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. د اسلام د پاره مونږ کړی، نو اسلام تیرا دیس ہے، تو مصطفی ہے. نو مطلب یې د خبرې نه دا دی چې دا ټول د وطنیت د آیډیاز وګوري، نو چې د ځوانانو په ذهن کې دا چول غواړي چې ګورې د وطن د مینه ستاسو په زړه کې داسې کینني چې یو قسم له څنګه بت پرستی دا قشن ته کې د دین یو بل غټ بت یو خدای ته جوړ کې او اصلي خدای پرې د شرک ته جوړ نه کې. نو دا چې کوم سکالر زو د دوی په ذهن کې دا خبرې وي چې دا وطنیت چې کوم مغربي طرز والا وطنیت دی چې د خپل وطن ته د خپل خدای په نظر باندې ګوري، چې دا زموږ د ځوانانو په ذهنونو کې رانه شي، نو په هغه وجه باندې د ځینې یو څو داسې خبرو نه به هغوی اختلاف کوو چې هغه تاته ما ووي چې ډاکټر اسرار احمد صاحب د قومي ترانې ته د ودرېدلو نه اختلاف کوو، چې دې ته زه په دې وجه نه ودرېږم چې دا یو قسم له د وطن مونځ دی. صحیح شو. اوس ګوره دا د وطنیت خبره خو تاته کلیئر شوه. احتراماً ودریدل په اسلام کې دا جایز دي کنه؟ صحیح شو. احتراماً چاته ودریږي کنه؟ مونږ احترام کوو، ودریږو اکثر خپلو مشرانو ته، خپلو استادانو ته، علماو ته. ودریدل جایز دي کنه؟ نو په دې کې دوه سکول آف تارتس دي. صحیح شو. اختلاف دی، زه اختلاف تا ته کرسټل کلیئر کوم، شکوک و شبهات پکې نه پرېږدو. خبره ته وکړه حدیث دی، حدیث دی په ترمذی شریف کې یو 2755 یو 2754. ګوره ترمذی شریف په کلاو کې پای کې بتاته یو چپټر ملاو شي، کتاب الاداب، کتاب الاداب و اخلاق. آداب و اخلاق په کې خوده لري چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام مونږ ته څنګه آداب و اخلاق خوده لري، چې د آداب او د اخلاق کرایټیریا څه شي ده. نو په هغه کې بتاته په هغه چپټر کې کتاب الاداب و اخلاق کې بتاته دا دوه احادیث ملاو شي. دي خو وګوره دا یو پر حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه راغی یو زیاته، نو هغه ځکه چې عبد الله ابن زبیر او ابن صفوان ناس ونه چاغي کده ولې د کنه چې معاویه رضی الله تعالی عنه راغی، نو هغه احتراماً ودرېدل. نو معاویه رضی الله تعالی عنہ ورته ویي چې تاسو ځکه مو ودرېږئ چې ما رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه اوریدلی دي. دا اوس د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایلی څه شی دی خبرې؟ وایي کوم شخص چې په زړه کې دا خواهش راشي چې ماته د خلکو ودرېږي کنه، نو وایي دا هغه ځای جهنم دی. د کوم کس په زړه کې چې دا خواهش راشي چې ماته د احترامن خلکو ودرېږي، دا هغه ځای جهنم دی. او عمدہ حدیث د حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نه هم روایت ده. نو د دې مطلب دا دی چې دا قطعا من دي چې یو سړی په زړه کې دا خواهش ولري چې ماته د احترامن څوک ودرېږي، دا خواهش لرل نه دا من دي. که خواهش د زړه ته راغی چې ماته د څوک ودرېږي، نو استاد جهنم دی. اصل کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی چې د دقه نه غرور داخليږي کنه، او په غرور چې دی نو دا انسان گمراه کوي. شیطان غرور گمراه کړي، تکبر گمراه کړي. نو په دې وجه باندې دا خواهش قطعا منې دی چې احترامن دې ماته څوک ودرېږي او دا خواهش زړه ته راشي. یو خبره دویم حدیث ته غوږ کېده وخه، دا انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه نه روایت دی په ترمذی شریف کې 2754 نمبر. هغه څه وایي؟ وایي زمونږ کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه سوا خوښ
کس زمونږ بل څوک نو ظاهر خبره ده صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین د ټولو نه خوخ کس محبوب کس پیغمبر علیه الصلاة والسلام او زمونږ په دنیا کې د ټولو نه خوخ کس هغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام د داوی په سنت باندې به عمل کو لا یؤمن احدکم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعین د ټولو دنیا نه مونږ ته ګران دي صلی الله علیه و آله وسلم خبره ته وکړه وی مونته د ټولو نه ګرانو خو د دې باوجود به چې هغه کله مونږ خواله رالې زمونږ محفل ته به راننه وتو نو څوک به ودرېدل نه ته سوچ کوه که نه زمونږ چې دلته کې اکثر داسې لږ غوندې کې سي افسرګوټی غوندې راشي ټول وطن یې ودرېږي هلکه افسرګوټی رالې سې شو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه به محفل ته ورننه وتو صحابه کرام به ودرېدل نه خبرې ولې ځکه صحابه کرامو ته پته وه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا ولاړه نه خوښوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې دا ودرېدل نه دي دا خو د هغه رومن او د پرشین بادشاهان کوي هغوی ځان ته بادشاه وایي بایکې غرور پروت دی او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د الله تعالی نبی و نو هغه خلکو ته دا ښودلی چې دا غرور ختم شي ته سوچ کوه چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دپاره چا ودرېدل نه وي نو بل به داسې کم کسي چې هغه ته به څوک ودرېږي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به دا منه فرمایله په دې وجه به صحابه کرام پیغمبر علیه الصلاة والسلام په راتلو باندې هغې ته ودرېدل نه نو چې کوم سکالرز وایي چې احتراماً ودرېدل منه دي که نه نو هغوی دا دغه کوټکۍ دا احادیث کوټکۍ وایي چې یاره چاته احتراماً ودرېدل چې دي نو دا بالکل منه دي دا یو طرف شو اوس په دې کې ځینې سکالرز دي هغه وایي چې ګوره دا اصل کې هغه خواهش ساتل منې دي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام چونکې د الله تعالی نبی و نورو خلکو ته یې سبق ښودلو چې تاسو هر څومره که په غټه عهده باندې وي که نه نو دا خواهش مه ساته دا کلچر مه راوله چې ته یو ځای ته ورننه وځي او تا ته دې خلک ودرېږي په دې وجه باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام چونکې خلکو ته ښودله سنت یې ورته ښودلو نو صحابه کرام یې دې ته نه وپرېښي چې ودرېږي خو د دې دا مطلب نه دی چې دا ودرېدل احتراماً ودرېدل قطعا ناجایز دي که څوک ودرېدي لا ګنهګارېږي نه دا نور سکالرز وایي د هغوی درته حدیث ویمه چې هغوی کوم حدیث کوټ کوي دا هغوی وینا دا ده چې ګوره څنګه سجده کول نه دی احتراماً سجده کول دا قطعا منې دي هغه په حدیث کې کلیر دی احتراماً سجده کول قطعا منې دي دا شرک دی نشي کولی احتراماً سجده هم نشي کولی هغه کلیر په حدیث کې منې دي خو دا احتراماً ودرېدل قطعا منې نه دي خواهش لرل قطعا منې دي خو هغه بل کس چې کوم ودرېږي د هغه دپاره قطعا ممانعت نه دی راغلی که هغه ودرېږي ګنهګارېږي نه ځکه چې دوی وایي چې زمونږ سره د دې ثبوتونه په احادیث کې شته او هغه احادیث څه شی دی هغه دی خو وګوره په بخاری شریف کې حدیث دی 3343 نمبر ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه فرمایي د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه په باره کې ګوره دا یوه د یهودی قبیله وه د یهودیانو درې قبیلې وې که نه بنو ندیر بنو قینقا او بنو قریزه هغه دوه خو ویستلی شوې بنو قریزه پاتې شوله هغوی احد شکنی وکړله په غزوی خندق کې بیا د هغوی نه د بدل اغستلو دپاره چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د غزوی خندق نه وزګار شو او هلته لاړې نو هغوی وایي چې یاره مونږ فیصله د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه چې نه غواړو که هغوی څه فیصله وکړه مونږ هغې منو مونږ هتیار کړو نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي صحیح ده سعد بن معاذ به فیصله وکړي نو سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه یې راوغوښتو هغه چې کله فیصله کوله نو هغوی ته وی وایي ستاسو د تورات نه زه فیصله کوم یهودیانو ته وایي ستاسو د تورات نه زه فیصله کوم او بیا یې هغه فیصله وکړه چې په تورات کې وو چې د احد شکنۍ سزا مرګ دی او هغه یې ورته واوروله چې ستاسو سزا مرګ دی تاسو وعده خلافي کړې ده او غداریم کړې دوکم کړې ده نو هغه چې کله دا فیصله وکړه نو سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه چې را روان و که نه نو په خر باندې ناسو او را روان و نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام به هغه باقي کسانو ته وویل چې خپل سردار طرف ته ودرېږئ نو دا شو لکه احتراماً خپل سردار ته ودرېږئ ستاسو سردار رالی او بهترینه فیصله یې کړې ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه له شاباسي ورکو چې الله تعالی کومه فیصله خوښوله هغه فیصله تا وکړله صحیح فیصله دې وکړه نو دا اوس ګوره دا چې کوم سکالرز دي هغوی دا کوټکۍ چې وګوره احتراماً د ودرېدلو اجازت په ځینې ځایونو کې پیغمبر علیه السلام ورکړی دی د دې مطلب دا دی چې دا قطعا منې نه دي خواهش قطعا منې دی احتراماً ودرېدل قطعا منې نه دي ټیک شو خو اوس په دې کې ځینې علما دا وایي ځینې سکالرز دا وایي چې اصل کې دا احتراماً ولاړه نه وه دا ګوره دلته یې مسره لیکلي خو په بریکټ کې لیکلي دا د پیغمبر علیه السلام تو السلام الفاظ نه دي خلی په بریکټ کې لیکلي دي صرف یې تشریح کړې ده چې دا ولاړه د دې دپاره وه چې هغې زخمي دي او هغې د هغې خر نه راکوز کړي د هغوی د راکوزولو دپاره دا ودرېدل هغوی پرې دا شکایت کوي کم کسان چې وایي چې احتراماً ولاړه منې ده خو په دې کې حدیث نور هم شته یوازې دا نه دی لکه مثال کې طور پر بل حدیث دی هغه دی په ترمیزي شریف کې 3872 دې ته ګوره ښه دا هغه کسان وایي کم کسان چې وایي احتراماً ولاړه جایز دا ته ودرېدی شي قطعا منې نه دي هغوی څه وایي ګوره چې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د ناستې پاستې دا طریقې نه دي
دا آداب پدې کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره چې د ټولو نه زیات مشابه سوکون هغه حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها وه. نو سوی وی کله به چې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها رالی کنه یا به پیغمبر علیه الصلاة والسلام رالی، نو دوی به یو بل ته ودرېدل. فاطمه رضی الله تعالی عنها به راله، پیغمبر علیه السلام به ورته باقاعده ودرېدو، ښکل به یې کړل او بیا به یې د ځان سره کېنوله. دغه شان به چې د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خواله پیغمبر علیه الصلاة والسلام لاړې، نو هغې به ورته ودرېدل او پیغمبر علیه الصلاة والسلام به یې د ځان سره کېنولته. نو هغې خو به احترامن یو بل ته ودرېدل. د دې مطلب دا دی چې دا قطعا ناجایز نه دي دا احترامن ودرېدل. خواهش کول بیا ناجایز دي. خواهش یو سړی نشي کولی چې ماته د خلک ودرېږي او هغه غرور د هغې نه پیدا شي. او یوازې دا نه، داسې یو حدیث بل هم دی چې ابو حریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام واز او نصیحت ختم کړو تلو به، نو موږ به ټول اکثر د هغوی سره ودرېدلو. هغوی به چې کله تلو نو د هغوی د کوره پورې، د هغوی د حجرې پورې به مو هغوی بوتلو، یو قسم له به م ډراپ کړو، نو چې هغوی به ورننوتلو بیا به موږ راجو. نو وبدرېدو ورسره. د هغې نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام داسې نه دي ویلي چې یاره زه ځم تاسو زما سره روان ولې شوئ، نو هغې کې موږ ولاړ یو. نو دا سکالرز وایي چې ګوره داسې کار دی چې څنګه احترامن سجده بالکل حرامه ده، کنه قطعا حرامه ده، هغه شانتې احترامن ولاړه حرامه نه ده ودرېدی شي ته. نو دا دو سکول آف تارتس دي. اوس دته زه خپله خبره کلیر کړم، صحیح شو؟ دا کنکلوژن ته راواخلو، نتیجه ته راواخلو چې کنفیوز کېږي څوک نه. زما خپله هم دا عادت دی چې زه کله هم کلاس ته ورځم که نه، ما چرته سټوډنټ ولاړې ته نه دی پرېښی. که زما واړه سټوډنټان دي، که زما غټ سټوډنټس دي، ټولو ته ما ویلي چې زه راشم ماته ودرېږئ مو، ماته مو ودرېږئ. او د هغې وجه دا ده زه په خپله سوچ کوم، یار چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام څوک ولاړې ته نه دي پرېښی، نو ماته خو ځان به دې ښکاري چې زه چاته وایم چې یاره صحیح دا ادب صحیح دی، احترامن ناجایز نه ده ته ودرېدی شي. او که دا مې په خوله باندې وي چې ته ودرېدی شي، نو په زړه کې داسې نه وي چې سه کله کراشي سه پرخ پکې را نه شي چې یاره یو کس ونه درېدو او بیا زه یم چې دا ولې ونه درېدو. نو دې مطلب دا دی چې خواهش رالی، او که خواهش رالی هغه حرام دی، هغه د جهنم ځای دی. په دې وجه باندې زه احتیاط کوم، زه سټوډنټس یم اړه ودرېږئ ماته مه ودرېږئ. خو بیا هم زما ځینې سټوډنټس داسې چې هغوی باندې سات نه تېرېږي، هغوی وایي چې یاره سر راغی نو کم از کم ولاړه په کار ده، ښه خبره نه ده. مشرانو ته خلک ودرېږي که نه، هغوی ودرېږي. نو چې هغوی ودرېږي، نو زه هغوی ته قارېږم هم نه چې ته ولې ودرېدی. تا ته چا ویچې ماته پته ده چې دا قطعا حرام نه دي. د هغه په سوچ کې دا دی چې احترام دی، زه ورته ودرېږم. نو چې ودرېدو خو ټیک ده، نو دا ورته وایم نه چې ماته ودرېږئ، ولاړې ته نه پرېږدم. خو که څوک ودرېدل نو قارېږم ورته نه چې ته ولې ودرېدې، صحیح ده، بس کښېنه کښېنه، ټیک شو. نو دا خبره که زه کنکلوډ کړم تاته که نه په خپل حساب سره، نو هغه دا ده چې څومره هم چې په داسې یو رینک باندې خلک دي چې هغه یو ځای ته ځي او هغه ته خلک ودرېږي، نو دوی له پکار دي چې خلکو له دا سبق بار بار ورکړي چې ګوره ودرېږئ مو، ولاړې ته عجت نشته دی. مطلب چې د ده په زړه کې دا خواهش را نه شي چې ماته دې خلک ودرېږي، چې دا خواهش بالکل مړ کې پسې طریقه باندې چې دا ورته وي چې هلکه زه سه داسې یو سه بادشاه سه دغه نه یم چې تاسو ماته ودرېږئ. دا ولاړاړو له جایز نه ده، بادشاه نه چې چاته هم جایز نه ده، نو ماته مه ودرېږئ، ټیک شو. خو که بیا هم څوک ودرېدل، نو دا نه چې ته ورته غوسه شي چې ته ولې ودرېدې. د هغه په زړه کې احترام دا دی چې زه تاته ودرېږم، نو احترامن ولاړه قطعا منې نه ده. نو که چرته کې ودرېدو نو خیر دی، نو پرابلم. اوس په خبره باندې پوه شوې؟ ښه، اوس خو دا ولاړه جایز ده یا ناجایز ده، دا تاته ما کلیر کړله او په احادیثو په رڼا کې مې درته کلیر کړله. خبره دا ده چې دا خو د یو کس په راتګ باندې مونږ خبره وکړله، د ترانې سره ودرېدل دا اوس جایز دي که ناجایزه دي؟ نو دا اوس ګوره، ملک خدا سیس یا جغرافیه خدا سیس دینه چې دغه په زړه کې غرور پیدا شي. او ادوار چون کې د ملک روان دي، د ملکونو روان دي، دا دور چې دی دا د ملکونو روان دي. نو خپل که ته غواړې چې اسلام له زه ترقي ورکړم، نو هم د یو ملک په شکل کې چې هغه ځای کې اسلام مضبوط کړي نو خورولی شي، ټیک شو. نو هغه ملک کې به ته کسان را جمع کړې، او دا قومي ترانې یو داسې یو سیز دی چې د هغې په ترو باندې ته خلک په دغه ملک کې یو غټ ګروپ آف پیپل یو ځای ته را جمع کولی شي. نو که فرض که احترامن ته هغې ته ودرېږي، ستا په زړه کې خو دا نه دي که نه، زه امید ساتم او پر امید یم بیخي چې څوک هم دې ترانې ته ودرېږي، د هغوی په زړه کې دا نه وي چې دا وطن خو زما دپاره دا یو سیز نه مخکې دی، نعوذ بالله، د اسلام نه مخکې دی. هغوی قطعا د اسلام نه مخکې چې مسلمان وي که نه، قطعا د اسلام نه مخکې خپل وطن نه حسابوي. خو بیا هم ترانې ته صرف په دې وجه باندې ودرېږي چې یو احترام دی، احترام ولې ورکړه؟ څنګه چې ټوله دنیا خپل ملکونو له احترام ورکوي، هغوی خو ته خدای جوړ کړی، مونږ ته خدای نه جوړو. خو مونږ وایو چې په دې ملک کې کوم دا دین اسلام مونږ نافذ کوو او هغه خوړو، خپل یو مشن په ذهن کې ساتو، الله تعالی به باقي مدد کوي، د انصاف نظام قایمو په دې ملک کې خوړو. نو د دغه دین اسلام دپاره چې کومه قلعه مونږ جوړه کړې، دله صرف د احترام ورکولو دپاره ودرېدم. نو هغې ته د هغه نیت انما الاعمال بالنیات، د اعمال دارومدار په نیتونو باندې دی. نو د ده نیت دغلته کې دې وطن ته مونځ کول نه دي،
احتراماً ودريدل دي نتاعت ما وي داغي زشته احتراماً تو ودريدل شي او وطن يودس سيز ده نه چاغه پزرك خواهش پیدا شي چاغه كم سيز قطعاً مني ده اغه ده انسان پزرك پیدا کی گيو ده انسان ده پاره بیا خواهش قطعاً مني ده نو لحاظا که احتراماً سوکو نیشنل انتم تو ودريگي نو نو پرابلم خبره به کلیری اوس خبره ده چی كما مدتوي ده كمال خبره کنه اولكي نو اغه ده كمال خبره ده چی دا کم کسان ندی ولار کنه نو اغه ده ده وجه نه ندی ولار چیرا قومي ترانه ته ودریدل ناجایز دي څنګه چې ډاکټر اسرار احمد صاحب وي ٹھیک شو لکه کوم خبره مې ته وکړه دا ماته ته پوره د اسلام سایکالوجي کلیر کوله چې د اسلام احکام څه شي دي د احترامون ولاړ په باره کې امې ته کلیر کړه خود د دوی د غوینا نه و چې ډاکټر اسرار احمد صاحب څنګه وي چې ناجایز دي نو د قشن ناجایز دي مونږ د دې د وجنه و نه درېدو دی وایي چې مونږ قومي ترانه عزت ورکو خو چون کې پدې کې میوزیک مونږ د میوزیک د وجنه و نه درېدو دی وای چې موږ د میوزیک د وجوونه درېدو نو اوس دلته کې خبره دا ده چې ګوره دا خبره دومره غټه خبره ونه میوزیک موږ ته پته ده چې میوزیک حرام دی خو میوزیک کته ناسته او میاوري کته ولاړې او میاوري ٹھیک شو خبره دا ده چې دې ټیم کې د افغانستان او د پاکستان تعلقات الریډي کشي دروان دي دسي واړو واړو سټپس نه دي چې موږ کوشش کوو چې د عوامو په خپل منځ کې د مینه محبت پیدا کو سیوا کو چې شونه د ملکونو د عوامو په خپل منځ کې انټرست سیوا کیږي مینا محبت سیوا کیږي په خپل او ملکونو رو رو یوزل راځي تعلقات به خوږیږي تعلقات به یو بل سر خوږیږي خو هغه کې دسي واړو واړو سټپس دخل کو ذهنونو کې نور نور فتنه راوچتای داسي زهر او بارود ثابتیږي دسي واړو سټپس چې دا پانه سي دل بلا شي خلک اوس په پاکستان کې چې غوږی دا ګور دا خو زمونږ د وطن ډس ریسپیکټ کوي دا خو زمونږ د وطن عزت نه کوي دوی سره زمونږ د وطن د عزت خیال نشته ځینې خو پکې دا وایي چې دا او باسه او مطلب هغه تعلقات چې مونږ خوګول غواړو هغه خرابېږي مونږ خوګو داسې ځینې سټپس هغه خراب کی نو هغه ګوره د میوزیک د وجه نه که ته نه ودرېدې نو میوزیک ته په ناسته مه اورئ نو که ولاړ وي خو دا شوی به چې دا کومه کنټروورسي پیدا شوله دا به نه پیدا کېدله څنګه چې دا نور ولاړ دي داسې به ته هم ولاړ وي او خبره دا ده یوازې دا نه میوزیک نه افغانستان غواړي چې زه باقي دنیا سره تعلقات قائم کوم د تعلقات نه بغیر زه په دې ځای کې پرمختګ نشم کولی مخکې نشم تللی اسلام چې په مخکې بوزي خو د دې سره به دا تعلقات ګوره فالو د رولز ګو ټو د ټاپ اینډ دین چینج د رول نو د دنیا په اصولو کې دن نه ورشه د دغه ملکونو سره تعلقات جوړ کا تجارت شروع کا چلونه زده کول شروع کا په ټکنالوژي کې په مخکې باندې لاړ شه ونس طاقتور شه نو رورو به بیا نظام چینج کړي کنه نو د باقي ملکونو سره غوښته تعلقات خوږې نو اوس کته د یورپ سره تعلقات خوږې نو په هغه کې خدا میوزیک ته دی د میوزیک نه نورم ډیر څه خراب خراب کارونه لدشته نو ته بیا څه کې الته کې به دغه چې کوم دغه په ملک کې دغه قوانین دغه اصول دي دغه خلاف به احتجاجونه کې پروټیسټس به ریکارډ کې دا تعلقات به ته د هغوی سره ښه خراب کړي کوم تعلقات چې ته غواړې چې زه جوړ کړم یونایټډ نیشنز کې ماته هم د ځای میلاو شي زه پراپر ایز ا ملک په دې دنیا کې راوخیږم نو هغه به ته خپل ځان ښه خراب کړي که ته وایې چې یاره دغه څیز حرام دی او اکدم په دقې ځای کې د هغه په ملک کې وایي چې دا زه اکدم ختموم نو اکدم داسې کیږي نه نو په دې وجه باندې په یو ملک کې اوسیږي او هغه ملک ته په داسې څیز باندې نه مجبورئ چې ته د الله تعالی خلاف ته د الله تعالی خلاف لاړ شي په دې دي نه مجبور یو د هغوی په خپل ملک کې څه قانون دی نو د چلیږي ته د خپل ملک غم وکړه هغه بهترین جوړ کړه په هغې کې اسلام نافذ کړه د فرقي نظام نه د اسلام نظام د اسلام نظام نافذ کړه د انصاف نظام نافذ کړه چې خلک پکې خوشحالي او باقي دنیا تا ته خیال شي چې یاره زموږ د قشنته کې نظام پکار دی باقي ستاسو څه خیال دی چې قومي ترانې ته ولاړه پکار ده نه ده پکار دوی صحیح کار وکړو صحیح کار یې ونه کړو هغه د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ وما علینا الا البلاغ جزاکم الله خیر